د سلام پړاندې کولو سره د ولسوالیو خبرونو ته خراغلاست. د کندوز چاردره ولسوالۍ چې له دوو ورځو راهیسې د طالبانو تر کلابندۍ لاندې وه، نن سهار وختي د کمانډوز واکونو له لورې له کلابندۍ څخه خلاصه سوه. د ملي پوځ د کمانډوز واکونو د شپږم کنډک د عملیاتو مشر منیب امیری خورشید نړیوال ټلویزیون ته وویل، په دې ډله ییزو بریدونو کې 300 طالب جنګیالۍ شتون درلوده چې 150 جنګیالۍ له هلمند څخه کندوز ته رالېږدول سوي ول. د نوموړي په وینا د بېرته نیونې په عملیاتو وقفې نښتو کې تر اوسه 50 طالبان وژل سوي او څه باندې 60 نورې ټپیان دي. په جوزجان کې د دوو بېلابېل نښتو په پایله کې د دولتي او ویش وسلوال مخالفین ووژل سول. د جوزجان امنیه قمندان رحمت الله ترکستاني وایي دغه دوه پېښې تېره شپه د یاد ولایت د اقچي او قوشتېپې ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې هغه مهال رامنځته سوې چې د دولت یو شمېر وسلوالو مخالفینو د یادو ولسوالۍ پر ودانۍ بریدونه وکړل. د نوموړي په وینا په دې نښتو کې افغان ځواکونو د سیمو اوسېدونکو ته زیان نه دی اوښتی. د سمنګان امنیتي مسؤلین د عمري تر نامه لاندې د طالبانو د عملیاتو طرحه ناکامه بولي او وایي چې دغه طرحه به د کاغذ پر مخ پاتې سي. د سمنګانو امنیه قمندان محمد باقر مسعود د نورو ولایتونو په پرتله د یاد ولایت امنیت د ډاډ وړ بولي او وایي افغان ځواکونه د منظمو دفاعي پروګرامونو په درلودلو سره د ایبک ښار د ناحیو د لویو لارو او ولسوالیو د سړکونو د امنیت تر کلک امنیتي او کشپي څار لاندې نیولی. د ښاغلي مسعود په وینا ترهګر له افغان ځواکونو سره د مخامخ جګړې وړتیا نه لري او د سړک غاړې ماینونو د پر ځای کولو او د غلچکې بریدونو په ترسره کولو سره د امنیت د ګډوډولو په هڅه کې دي. ملي دفاع وزارت په یو لړ عملیاتو کې د دولت د نوي وسلوالو مخالفین له وژلو خبر ورکړ. د یادې ادارې په خبر پاڼه کې راغلي، په دې عملیاتو کې چې د تېرو 24 ساعتونو په ترڅ کې د هلمند، کندوز، سرپل، بغلان، فراه او غزني ولایتونو په شاوخوا سیمو کې ترسره سوي، د دولت 30 نور وسلوالو مخالفین ټپین سوي هم دي. د خبر پاڼې د معلومات پر بنسټ په دې لړ کې د ملي پوځ 50 سرتېرو هم خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. د لغمان په قرغیو ولسوالۍ کې تېره ورځ پر 238 ښوونکو د استوګنې نمرې وویشل سوې. دغه نمرې په سل جریبه ځمکه کې برابرې سوې او د ویش لړۍ یې تېره ورځ د یاد ولایت د والي عبدالجبار نعمي له لورې پیل سوه. د دغه ولایت ښوونکي د استوګنې د یادو نمرو له ویش څخه خوښي څرګندوي. په قرغیو ولسوالۍ کې د معلمانو هغه د ډېر وخت هغه غوښتنه چې کومه وه هغه انصاف ته ورسېدل او نن 238 معلمانو ته، استادانو ته، هغوی ته د نمرو هغه فرصت ورته برابر شو او دوی ته نمرې ورته ورکول شوې. مهاله وروستي خبرونه تر بیا د الله په امان.